بیان سخت حراموالی د قتل انسان کې ځان لري نو انسان خپل ځان ووجني دا حرام دی او بیا په حراموالی کې ډېر سخت حرام دی وان من قتل نفسه بشيء او هغه څوک چې ځان په یو شي باندې ووجني عذب به فی النار عذاب به ورکول شي دي ته اور دي وانه لا يدخل الجنه الا نفس مسلمه او شان داده جنت تبا نه داخليږي مگر هغه نفس چې هغه مسلمان کافر مشرک یا اعتقادي منافق دا به جنت ته نشي داخل وایي قال حدثنا ابو بكر بن شيبه وابو سعيد قال حدثنا ربيع دا سند چې څومره راغلي دي د دې سند کې چې څومره راویان دي دا ټول د کوفي اوسیدونکي ما سواد ابو هريره رضی الله عنه چې دا د مدینه منورې دی دا اشد بن عبد الله بن سعيد دی دا روایت عن الاعمش د چانه د اعمشنا عن ابي صالح هغه روایت دی چانه د ابي صالح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قتل نفسه بحادثه فحادثه يتوجه بها هذا شو ځان او وجدي په اوسپنه باندې فحديدته في يده دا اوسپنه دې په لاس کې يتوجه بها في بدنه يتوجه بها او هل بقي اوسپنه في نفسه فلذا في بدنه خپل دیره دا اوس په ملاس کې نو دا په خپل دیره په دې اوس په باندې مثلا چاړه باندې ځان مرګړي چاړې بلاس کې او دا با ورځ قیامت کې دا خپل دیره په دې چاړه باندې دا وي فی نار جهنم او جهنم خالدا مخلدا فيها ابدا همیشه وي دا په جهنم کې او همیشه وي او همیشه په جهنم کې دا پاتې څو تمره خبر او چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې کوم سړی په کوم څیر باندې ځان اوجني ورځ قیامت کې په مخشي باندې باندې عذاب ملایي یو سړی دنیا کې ځان په ټوپک تشته ورځ قیامت کې ټوپک په ماچا برابري او د خپل ځان وي په جهنم به ځان وي به یو سړی ځان په چاړو وهلې ورځ قیامت کې چاړه برابري او جهنم کې عذاب او ملایي داخله ماتوا د خپل ګډه بیا په چاړه باندې وایي یو سړی ځان باندې ګړې او مړې کې ځان تر اچولې په جهنم کې خپل ځان باندې او باندې دا عذاب دي دا یاتي ملایي کې دي عذاب چې کوم عذاب دې په جهنم کې دا ملایي ظاهري د حدیث دا د معتزله او د خوارجو د هغه لپاره استدلال معلومي د معتزله او د لپاره او د خوارج لپاره چې معتزله او خوارج داوي چې کوم سړی ګناه کبیره وکړي نو ګناه کبیره د وجنه دا سړی به جهنم ته داخلي اتفاق کې دي چې مخلد په النار وي ظاهر حدیث نم دا معلومي ظاهر حدیث نه چې دا مخلد په النار دا خالدا مخلدا ابدا د معتزله او مسلک او مذهب دا معلومي دا جواب یو جواب وکړه چې دا محمود دی او فعل مستحیل باندې یو سره دا وایي چې ځان وجد ما تراوا معلومات مشته چې ځان وجد حرام دی ګناه کبیره ده حرام دی سره د دین خپل ځان وجني سره د علم نه دا سره حلال ورته ویل دا کافر شک نشتره خالدا مخلدا فيها ابدا ضعیف جواب دار چې د خلود نه مراد ټول د مقصد مراد یعنی دا سړی په جهنم کې ډیر زیات وخت دی ډیر دا ټول د مودي په جهنم دا معنا چې مراد نه ده چې دا سړی په جهنم کې همیشه وي جهنم نه وګوري نه ټول د مودي سره مراد او
دا زمانہ په جهنم کې کېږي حقیقتا دوام کې نه مراد نه چې دا په جهنم کې همیشه دي دې مثال داسې دی لکه بادشاہ ته یو سړی راشي بادشاہ ورته انعام وکړي احسان وکړي وخا بادشاہان هغې به حفظي جایزې ورکولې مشرانو ته علماو ته او مستیورو خلکو ته هغې به ورته دعا وکړې قبل الله تعالی سلطان نو سلطان الله دې همیشه لري بادشاہي د بادشاہ د دې بادشاہ باندې د الله همیشه لري اوس د بادشاہ بادشاہي په همیشه نه وي دا بادشاہ په قیامت پورې بادشاہ نه وي د قیامت پورې ژوند دی د دې نه مراد ټول د مودي مراد دی ان استا بادشاہي دی الله ډېر حکم د ډېر وخت الله دلته ټول د مودي دې نه مراد درېمه معنا دا ده چې کوم حدیث کې دې لپاره ذکر شوی دی امداد دې جلا سزا خدا ده سزا دا چې همیشه په جهنم کې دې احساس کړه دا باندې څه څنګه پدې یو چې تا ځان بدل او ځان دې منکول ولې څه چې تا ځان منکول زه خو یې چې تاسو ځان منګي چې دا چې مسلمانانو منکول سره رابطه کوي موږ چې ځان منګي دې نه خدا خبر چې سره دې برابر دي چې د کافر باندې نکړي خاتمه کو په څه شي چې اته ته لګيږي ځان منګي خاتمه کو په څه شي دې چې دې رابطه کوي تو سره او دفتر جوړ کو دې چې کو پتا دې تنوي د خپل ځان نه ناراضي دي جنت دروازې ته کولا کافران ویني امریکایان ویني جهادیان ویني او حمله کوي دنیا ته اثر دا دې په دې څنګه وي جنازي په ما ځان منکړه دا دې هر په دې ګرامن دی هر په دې ګولې چې دا شي خبره دا ده چې معنا درته اساسانه څنګه سلا کوته وی لیکن الله تبارک وتعالى خپل بدلو دي خپل احسان کو دی وانګو دي یزا تب همیشه په جهنم کې نه ته مسلمان نشوي چې مسلمان نشه همیشه په جهنم کې نه وځي بدل دا د الله فضل دا یو سره دی مثال یو طالب ډېر څه غواړي انګلیش په غیر راځي چې وکی مدرسې ته لاړ شي ناظم مختموتي سزا ده چې مدرسې نه تقولي ته محروم شي نه بدنت ملاوي کې نه دا خو څو بیا راغلي دغه دروازه درکې انده په بدل څه نه کوي نه به تاسو ته بدل داخل کو خدا به موږ تاسو سره وي انسان معنا سزا خو دی چې و دې شروع خدا به بتا نه نو دا سړی سزا همدغه ده الله سبحانه احسان دا کړی چې مسلمان همیشه په جهنم کې پاتې کیږي نه جهنم نه به څلورمه توجیه علماء وکړه هغه دا بنا ده زجر او تبلیغ باندې حقیقت معنا مراد نبی اسلام د ذکر کوي سورہ ذکر کوي خپل ځان مو وجنا خپل ځان دې کوجن ورته عذاب راځي او پنځم توجیه علماء وکړه مخلدن فيها الى ان يشاء الله دا سره په همیشه په جهنم کې هغه وخت چې الله او خوا چې کله الله او خوا به د جهنم نه راوځي او شپږمه توجیه دا کړی علماء معنا دا چې دا کړي چې څوک په جهنم کې وي نو امده به عذاب لانه خالد فی جهنم ځکه په جهنم کې دې نه وځي همیشه دې امده به عذاب ملوي او چې جهنم نه وځي بیا به دا عذاب ورته نه ملوي او من شرب سمن هغه څوک چې وسکي ظاهر لرا فقط لنصر ځان وشي وهو دا کړي چې دې يتحصاو نو تیرې بدیلرا دې ظاهر لرا يتحصاو تیرې بدیلرا ګوګ تیرې دیلرا یو بدرې فینال جهنم خالدا مخلدا فيها ابدا ان دا سزا به انت ملويږي چې دا ورکولږي او دا شراب دا به یو ګډ دا شي دا سړی په جهنم هغه عذاب اور دی چې ورځ د قیامت کې الله د کافرانو مشرکانو لپاره دا تیار کړی دې ته جهنم وایي ځکه چې دې دا پیښ چې کوم دی دا ډېر انتهایي جوړ دی انتهایي ښکته د عربي بیرون جهنم وایي دا ډېر جوړ دی معنا دا بعیدة القهر دې پیښ لري نو جهنم دا معنا چې دې پیښ ډېر لري پیغمبر علیه السلام چې معراج ته لاړ هلته یو आवाज واورېدل د کاڼي आवाज واورېدل نبی رسول الله تاسو کو جبرئیل علیه السلام ورته فرمایي چې دا یو کاڼي چې کله الله دنیا پیدا کړې و نو دا کاڼي پر د اسمان نظر پورته
شي او جهنم کې ورغول شي او دا روان کړه اوس د جهنم به خبره کېدل اوس هغه درونو کله بعد څومره د جهنم به دا کړه ځکه دې ته جهنم یا جهنم د حکومت نه حکومت سختي ته ویل کی جلسه ته ویل کی جهنم د څه جهنم وي ځکه دې کار دا ډېر سخت دا ډېر سخترین کار جهنم ته دل جهنم ته داخلي دل دا ډېر کار معمولی پلاستیک ته او مچو دنیا معمولی یو سات ته په لاس کې لکه سره دا چې سات په درمانه کوي او بیا دومره سخت کوټ انسان باندې ولېږي ځکه دې په حکومت معنا غلطو د تحواله د غلطت د دې کار د جهنم دا ډېر ګران کار د جهنم ډېر ګران ومن ترضى من جبل هغه څوک چې ځان وګوري د چانه د غرنا وقتل نسوق او يترضى في نار جهنم او دا ورا کوزيږي په د جهنم اثر ورکړي او ځان ورکړه راوړي ورته ورکړي او ځان ورکړه نه راوړي خالدن مخلدن فيها ابدا قال حدثنا قال حدثني مالك قال حدثنا جرير قال حدثنا سعيد بن عمرو الأنصاري قال حدثنا ابو قاسم وقال حدثني يحيى بن الحارث قال حدثنا خالد بن الحارث يعني ان الحارث قال حدثنا جمع كلهم بهذا الاسناد مثله نقول رويتي بدل مثلا باني فمثل باني وصف رويت شعبة عن سليمان قال سمعت ذكوانا امام مسلم رحمه الله جزا ذکر کوي دې کې غرض دا دی چې څنګه هغه چې جماعت چې ذکر کوي جرير دې افسر دې شعبه دې د ټول روایت عامش لکه څنګه مثلو لکه څنګه چې وکی په اول سره روایت عامش نه کوله همدارنګه په دې سره دې جرير افسر دې ټول روایت چې د عامش نه کوم کومه خبره ده دا شعبه یا ځوان چې سليمان قال سمعت ذکوا دا ذکر ویل کېږي نو یو فائدې اشاره هغه فائدہ دا ده چې دې حدیث سمعت ذکوان مراد امر ابو صالح اعمش ویل د ابو صالح اعمش دغه سليمان مراد نو دې ویلي سليمان دې کوي او به دې کوي چې سمعت جماع او دې ذکوان مراد ابو صالح تسلیم په سیمه باندې ذکر د اعمش دا په خپل مدلس چې کله مدلس راوي به په انسر دی کې عن د مدلس دا قابل جو حجت نه مگر هغه صورت کې چې کله تسلیم په سیمه باندې وشي په بل طریقې باندې امام مسلم رحمه الله اشاره کوي چې په دې طریقې باندې سیمه دا ثابت ده روایت شعبه راغله او شعبه ان تسلیم په سیمه باندې بل سمعت ذکوانا ما دا صالح نه روایت اورېدل اته په عنانی باندې نه کړل نه دي لهذا الاعمش عن عناء دام قاعده حجت ده ذکر سیمه په بل طریقې باندې ثابت وبه قال حدثنا يا قال اخبرنا معاذ بن سلام بن سلام بن سيرة ابي كثير ان رسول الله صلى الله عليه وسلم خبروا فيه ثابت بن سلام اخبروا انه بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيعه پیغمبر اسلام سره تحت شجره لم يولنا مواتنا بیعت رضوان دے پیغمبر علیہ السلام سره بیعت رضوان وکړو او دا ویو ان رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر علیہ السلام فرمایل نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل ان من حلف على يمين بملة الاسلام هغه څوک چې قسم کوي په قسم باندې او ذات ملت باندې په دین باندې ماتوال اسلام نه طالبان وګورو او هو کما قال دا دې له څنګه چې دی ویلي هم تک دې لا کړی چې دا قسم کوي په ملت اسلامي باندې هغه باندې دا کړی قسم کوي دلته حدیث کې ملت الاسلام کاذبا دا تحقیق د پاره نه نو معنا دا نه چې قسم کول په ملت اسلامي باندې صادقاً جایز دی کله خبره کې رښتینی نه په غیر اسلام باندې قسم کول جایز نه دا ستاسو کتاب حق دی قسم کول دي یو مدا کتاب سماجی دې نه سورج دې دا کتاب دې او په ملت اسلام باندې قسم کول دا جایز نه دی خدا کاذبن دې اشاره دې کوي چې دا سره دې نه خاص دروغ نه خالي کینا ته په حق قسم کوي دې ته خپل قسم کې دروغ چني
ځکه چې سړی په څه باندې قسم خوري نو هغې کې ما حلف به هغې تعظیم ته اشاره چې کوم شي باندې قسم خوري د هغې عظمت ستا زړه کې خوري ځکه سړی په حقیر شي باندې قسم نه خوري بلکې په معظم شي باندې قسم ده اوس که ته قصدن قسم خوري د دې عظمت ستا د زړه کې وي په وخت لازم چې دا ستاسو موجود ځکه ملت غیر اسلامي باندې قسم خوري او نو ته دروغجن یې ځکه د هغه د تعظیم لایق نه ده ستا باندې قسم که ستا عقیده پرې باندې نه وي ستا عقیده پرې باندې نه وي او بیا هم ته لګېږي قسم خورې ظاهرا په صورت کې ته کافر یې ولې ځکه دې کې اشاره د عظمت ما حلف به او د هغې کې خو عظمت سره نشته نو ته خالق کېږي نه په دروغو نه په هر تقدیر دروغجن یا حقیقتا دروغجن یا صورتا دروغجن نو ځکه تقدیر د ځانې بند کوي او بیان د صورت د چا د حدیث دی و صورت حدیث د دې مثال داسې دی لکه قرآن کریم چې یقتلون الانبیاء بغیر حق چې دې انبیاء پر نه حق وجله نو دې خو دا معنا مراد نه ده چې انبیاء په حق باندې وجل داسې نه انبیاء علیه السلام په دې حق هم ځای یا ولا تقتلوا اولادکم من املاق دولګي نه بچي مو وجنه نو معنا دا دولګي نه دولګي نه دې بچي وجل ځای انا یو حالت کوم ځای کې نه یا وربایو هم الله فی صدورکم هغه دې چې تاسو په دې کوي معنا دا نه کړی نو په دې کې نه وته چې نکاح پر کول دا جایز نه دا معنا چې مراد نه ده یا ولا تکریو فتياتکم علی البغاء تاسو خپل هغه ویني په جنا باندې مجبور کوي ما ان اردنا تحسن کدی اراده د تحسن باندې لري نو معنا دا د دې اراده د باندې نه ول پروانه شته چې جنا دې دا معنا مراد نه لکه دا اجل د مقبول مخالف دي نه مراد نه دی دا کار بس چې راځي نو معنا دا دې اشاره ده چې په هر تبدیل دا قسم دی غیر ملت اسلامي د کیږي نه خالدي نه خالدي نو معنا دا د دې اشاره ده چې په حق باندې په صدق باندې کتو لګي د ملت غیر اسلام قسم کوي نو دا پروان ده اوس کته قسم کوي بس باندې دا کې تعظیم ستاسو ضروري دا کې جلال لوی ستاسو ضروري هغه شی باندې قسم کوي زماده طلاق قسمي زماده په رضا قسمي زماده په معنا قسمي دا تعظیم د ضروري وي او کافر الله تعالی کچې ته دا کې تعظیم د ضروري کې نه وي بلکې ستاسو قلب مطمئن بالایمان نو به څه په خپل قسم به دروغجني کاذب په خپل حالت نو بیا دروغجنې ته ځکه دې اشاره ده هغه تعظیم د ما حلف به ته هغې کې خو تعظیم د سره نشته دی اگر که کافر نه وي د ملت اسلامي نه خارج نه وي خو دروغجن دی هم وي دروغجن وي او کېدای شي دلته چې کوم ملت کاذبا فهو کما قال دا سړی همداسې دی کوي دا کار کوم داسې نو چې یهودي ما زماده طلاق قسمي زماده قرآن قسمي فهو كما قال لك څنګه چې قسم کړي امداد دې نو حدیث کی اشاره دی دا چې دلته یا تبلیغ او شدت ته اشاره تبلیغ شدت ته اشاره ده شدت ته اشاره ده پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي چې تاسو په ملت غیر اسلامي باندې قسم مو کوي کله ګور ملت اسلامي نه خارجيږي هغه څه معنا د قرآن د نعمت او د اسلام سره هم راځي دې معنا سره راځي او تفسیر د تشدید اشاره ده چې څوی کله کار دا چې سعودي يهودي ما کله کار دا چې د نصراني ما دې سره الله دې يهودي نصراني کېږي معنا دا ده چې اشاره ده تفسیر د حدیث اشاره ده ومن قتل نفسه بشيء عذب به يوم القيامة وليس على رجل مستقبل باندې نظر في شيء باش کې لا يملكه چې دا د عادي مالک نیوي دی مالک نیوي او هغه چې نظر کوي نو دا په دې باندې وایي ونحن المؤمنين لعنت کول په مسلمان باندې تاسو دې کتلې چې په شان د وجود د چا د مسلمان لعنت په مسلمان باندې تاسو دې
لکه پشان د قتل د چا د مسلمان لکه مسلمان وجل دې کې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم د اشاره کوي تحریم د لعن د مسلمان اشاره کوي چې مسلمان ورته لعنت ویل داخل صح حرام دي د دې له وجل د مسلمان دی وجه ایمان غزالی وی چې مسلمان یو تن د مسلمان ته لعنت نسبت باندې بلکې مسلمان نه ثواب سارو ته د لعنت نسبت نه کې لعنت نسبت داخل همدارنګه فاسق و غیره ته د لعنت نسبت نه کې بلکې ذات د کافر ته د لعنت نسبت نه کې کافر ذات ته د لعنت نسبت نه کې کژوندې وی کومې ذات ته باندې مگر هغه ذات ته د لعنت نسبت کې چې صراحه د هغه کفر په نفس فرعیه کې باندې ابو لهب لعنتی دے ابو جہل لعنتی دے دا کیش فرعون لعنتی دے نمرود لعنتی دے فرعون لعنتی وکړه لعنت په تاجی باندې یو جماعت باندې یو ډله باندې چای ته لعن الله الكفار لعن الله المشركين لعن الله المنافقين دې چای په ډله باندې جماعت باندې لعنت ویل جائز لعن الله اليهود والنصارى دا جائز دې لا دراواله نبی صلی الله علیه لعن المؤمن كقتله ظاهر مراد دی چې دې تشریح ورکړي چې په اصلي تحریم کې دوه برابر لعنت په حرام مسلمان قتل حرام دوه برابر دي دوه على سبيل برابر دي ګناه کبیره ده دې کې شک نشته چې قتل د اهلت دی قتل دی هغه سخت دي چې چانه لعنت ویلونه لعنت په سخت او دې نبی اسلام تشریح ورکړي د زجر لپاره ورته مسلمان لعنت په مسلمان باندې لګا شان د قتل قتل څومره عظیم جرم سنیا کبیره ده معنا دا چې لعنت نظام فساد لعنت نظام فساد مسلمان باندې لعنت ځانونه او من قتل له توجيه يعود الى اليوم ومن تعالى من طالبا جاء دعوه روزنا يدعونا ليتكسر بها para chulewaro ki da'wi kazi bandi khapal man li dia takar biha da'wi wale ki da'wi baate bani da'wi wajne bani da'wa kazi le wala no lam yazid Allah illa qillatan nabajati Allah tabarak wa taala dinara magar kamwal Allah ba du'a yojana da'wi ukra de prati maan de prati jelal bani prati pariwani الله باندې چې کوموال راولي الله به تکلیف کوته بنا د امان لرم نو معنا دا ده دې کې आवाज دا دعوت داخله ده د دینه ما سوا هر هغه شی داخل دی چې هغه څه بولېږي د دروغ او دعوو کې ځان ته نسبت کوي او هغه شی په حقیقت کې ثاني د پردي مانځي د پردي پیسې یو شل کروبی دي چې کې خپل دې پردي دي او دوی سبي کې داخلي کا اولاد کراوان دې چې داخلي نو روان سره یو کوټیرا سره او پرې په باندې کوتي ولې تکمل کې ځان روان بلځان په دې باندې خلکو ته چې ما سره کوم رسېږي دي په دې چې یو باندې یو جمله کوتي کې د بل نه روان کې د خپل ځان روان ځکه دا تجمل خایل ته په ورتي ما ځان روان یا یو سره یو هر سره یو مشهور مثال بادشاہ دی یا مالک دی یا یو سره داغان هغه د نسبتي دغه مقامه د هغه دوی مخلوق باندې دا ناروانه یا یو سره دی دا ځان شکل شوها دا د علماء جوړي د نیکانو پیرانو بزرګانو جوړي او حقیقت کې داسې نه وي سنت طریقې باندې جامې وي او اودي خلاصو کلی سړی وي او امدانګه تور خلاصو کلی سترګي وي په دې مسواک وهلي صفا کړي دې دې شینګه د پټه وهلي هټ مضبوط پټه وهلي وي او یو خلاصو کلی دغه چپني اچولي وي هغه ساده چې نو هغه چباغه پانی هغه په وګړي وي یا خلاصو کلی امسا ور سره وي یو قیامتي تشبيه اچولي وي یو څنګه کته باندې گاډا نشان دروان وي او په حقیقت کې دا سره هیڅ څه نه دی نه پیر دی نه عالم دی نه مولا دی هیڅ څه نه دی
خدا خپل کو خپل ځان داسې مایي کوي چې څه کړي ما زه بلای ما یا دې ما یا دای ما ودان اواز د حرام کړي خدا دغه په جمله کې دا نه یا مثلا یو سړی دی دیو جنا خلق ته ځان داسې کار کوي چې څه دیندار ما ځان داسې جوړ کړ اوس تاسو خپل طریقې باندې کوم نه دی روزه دې کیږي خلق ته ځان کار کوي ولیکن خپل المن نه کوي او د نه کوي او خلق ته ځان دې کوي یا شپې ما د تهجد په دې باندې دي یا سړی و چې دیګو دا تاسو دې کې سوګني مړه دا ورته موږ یې څه شپې خپل او تعالی کومه دې تهجد بس اخر خلق ته ځان ورته ځان دې په شورتي خلق ته دا ناروا ده حرامي یوازې مان نه ده مال یو سړي چې پری چا په مال باندې دا وکړه لم یسد الله الا ذلتا الله باندې دې مال مگر کمواله مان په کمی دې نه معنا د حدیث دا په قیدت کې باندې اضافه کیږي په قدر کې اضافه کیږي ما کې تبلیغي اختلاف برابر په کثرت کې نه دا چې کله یو سړی دروغ دعوت زمکه حاصله تاسو دې بس نه په دروغ دعوت یو کړ ولې نور ولې نو ټول دوستو دا مسلول دي بس دا څه په دې ته کوي هنا دا خو سیاسي او حدیث کوئی لم یزد الله الا قله نو معنا جواب داري مراد کثرت نه برکت نه مراد ہے دغمال کو دنیا کې کا حاصل کړي دي لیکن په دې کې بعد برکت نوي په دنیا کې به برکت نوي او په آخرت کې به ایمان باندې او عذاب ملایي اگر صدا تو جی به هو په دې باندې کې ژوند کو تاسو پر د بچو ما حیا خرچا خوراکا هر څه به مثال ادا برابر هو هر څه برابر هو لیکن هغه نو ورستا چې کله دوه جی به نور کړه ژوند دي خراب دي ژوند کې ایمان کې برکت نشته اله د غاړې وځنګل اله د تشیر دښمنی پیدا شو اله د سلامات وګړو کې وګړل اله می شمار کړه اله داو کړه هر څه د ایمان نه برکت الله تبارک وتعالى دا معنا ومن حلف على يمين الصبر كاتب تتمر بيمين الصبر باندې فاجرة كاذبة جدروجني وجن قسم وقر يمين الصبر معنا د حفظ بنوالي سره نو معنا یمین صبر هغه قسم دی ویل کی چې سره پنځه حاکم باندې خپل ځان باندې دا قسم لازم کی دروځنه یو د حاکم تاسو وایي چې شاعري په یو مسله کې په دې کې په مکه کې په پټي کې په پور کې ترې یو کدانه خپل حاکم تورشي او حاکم توي چې زبري باندې لوي کومه چې دا مکه د دې سړي له دې گواهی دا ځان په قسم باندې بند کوي یمین صبر او په دروغ باندې کوي په دروغ باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تک سره دا ډیر عظیم دی دا باندې څه دی دا څه څنګه د باندې کوي دا څو حضور دی تاسو نو مجبوری دا یو سره خپل ولې نه دوی یو سره مجبوری دوی یو سره په جبر باندې دوی څه پر راځه باندې یو پاتې ته ودرېږي او کوي چې دې چا په ما باندې مال بخاوه ہوئی او گناہگار نام آیا ابھی معلومات ده چې هغه ټول کلای کوي چې هغه ټول معلومات دي چې معلومات سره د سکول معنا چې سره د خپل لارې ته سره باندې دا چې لا راځي چې دا اړتیا لري په دې اړه چې چا دا احترام کوي چې امام محمد رحمه الله دا ټول په دې قواله سره کوي نو تخانا دا واچ استثار اول کې په حدیث کې باندې کړي نو دا ورسته د ثابت ذکر کول د ابي خلافه نو ورسته ثابت نه ځحان ذکر کول انصاري دې د هیڅ حدث او ضرورت نه او امام مسلم رحمه الله شدع وکړي د کتاب استشهاد کوم دغه توانه کړی نو دا باندې ذکر کول ذکر ثابت نه ځحان کو دې ذکر په اول سره کې اکتفا کړی او په باندې باندې نه باندې ثابت نه ځحان کول ذکر کول څه جواب نه چې په دې اول روایت کې شعبہ ایوب نه روایت کې خود صاحب ثابت دې زحاق نسب ذکر کړی او نسبت کړي انصاری وي او دا څوري چې ذکر کوي د چانه راځي نه نو الته انصاری نسب ذکر نسبت ذکر کړي نه هغه تبیینی کې نسبت نه دی کړی
امام مسلم چې په کوم طریقې باندې ما ته روایت ذکر دی په هغه طریقې باندې ذکر کوم نو دومره احتیاط وکړئ چې او انصاري کې استقبال کې نشته نو څنګه دواړه کې ثابت دي چې یو دې ثابت دي چې انصاري نسبت سره شته او دویم دې ثابت دي چې حاجت او انصاري نسبت سره نشته کې دواړه وقال حدثنا محمد بن الله بن عمرو بن بدر عن الثوري عن خالد بن حذاري عن ابي هلال عن ثابت بن الصحابي رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من حدث بكذب ولذلك بأن قاعدة فهو كما قال ومن حدث بشيء عقله الله فيه من جهنم. هذا حديث سفيان وقال قد تعرفوا ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من حدث بكذب ولذلك فهو كما قال. في عمر الاسلام يوم المسلمان حتى الوجل سرطان ولي دا حرام دی وسرین حرام او دویم د بل سړیمان مسلمان ماران ته ډول باندې دا سرین حرام دریم دا تحریم دی شروع چې اصل قرآن په ملت غیر اسلام لکه ما کارو د دې يهودي ما د دې نصراني ما انسان کذا کذا کار یا وی الله والرصاع بالمنات ما دې باندې قسمي دې باندې زما قسمي نو دا سرین او عظیم او مناده او دا حرام ده حدیث دې اشاره ده چې دا سرین او مناده چې تقول دې په ملت غیر اسلامي باندې اصل فوق ما من ذبح نفسه بشيء مسلم به وبه قال حدثنا محمد بن الله بن عبد الحميد بن عبد الله قال اخبرنا عمر قال اخبرنا عمر عن الزهري عن ابي مبين عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال شهدنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال في رجل من يطع باسلام هذا من اهل النار فلما ممن يدعى بالاسلام شامل بدر اسلام والے نبی اسلام پر من درجہ نبی دے فلما حضرنا القتال شكل من القتال حضر شو قاتل الرجل قتالا شديدا ذلك سن جهاد وجن فاصابته جراحة بسرقتهم وفي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الرجل الذي قلت آنفا جزاء من تعوش به إنه من أهل النار فإنه قاتل اليوم قتالا شديدا أو قد مات او فرمان شدانا شديدا وقد ماذا سن جنگ وقد قادر خلافان ودامر شو فقال النبي صلى الله عليه وسلم إلى النار إن دخل إلى النار دخل جهنم تنقلوا فقال قريب بعض المسلمان أذير كابر الشك في أبو تشك إذا شدنا سجد شدت يعني مسلمان تو وسوسي شروع او وسوسي شروع مشوي مصحابة کرام رسول کو विदेश इस्लामी तालीमात की बतावुज भी इस्लामी तालीमात पर तारुज भी अहदीस के वसी तारुज आते जैसे कि मुतादद रसूल के नबी सल्लल्लाहु बशारत बिल जन्नत से करके शरीफ दफा चला जन्नत का दाखिले जो शरीफ को लगोल जी वे तुम रद्द और जन्नत की नतीजे की सड़ी पूछी ताकि तुम फजा इल्ला मिले और तुम मर्तबा कराने اغاق جنت کی روح دی او انت یو عظیم دې یو ملک پاکستان پر علی کوثر کې بنان دي او هغه ته چتري وي دومره مدینه کې او دلته دی حدیث د نبی صلی الله علیه وسلم انتقل الى النار او دلته الى النار د اسلام د صحابه او وسوسه دا چې تکلیف لیکن روسه پته ولګلا وبينما هم امدان الصحابه على ذلك فدي حال باندې صحابه او وسوسه پیدا شو چې رسول کے صحابه دې استیلا ہوئے شو فإنه لم يكن دامن شغله او خبر راغنا من ولكن الذي لكن تباني جراحا شديدا يستخدم ده فلما كان من الليل لم يصير تبرزه على الجراح تخمانه فقتل نفسه ذلك وجن فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك ذلك وجن النبي صلى الله عليه وسلم خبر وشتاح وګورا دا سره جهنم دې انتقل الى النار فقال النبي صلى الله عليه وسلم الله اكبر اشهد ان اني عبد الله ورسوله كان بيا السلام خپل نبوت باندې گواہی کول ای بغواہی کوي ثم امر بامر بلا تفاعل في الناس انه شاندار لا يدخل الجنه الا نفس مسلمه جنت بدل داخلي مگر نفس مسلمان لا يدخل الجنه
جنت تبدا شدينا مگر مسلمان وانها من الله بشك الله قول ايها الدين الله تاکید دین کې ټول ربل الفاجر ربل الفاجر باندې فاجر شامل دي مسلمان قومو پاکستان الله پر ربل الفاجر باندې جنت کافران موږ جهاد مکو بیم جهان سلام وله چې ځان وجل ځان هغه وجل نو ځان مرګ ځکه نبی اسلام ځان ته یو کړه چې بالکل وره ما چې خبره کړې و هغه نو معلومه شوه چې ځان وجل د دوه عظیمه ګناه ده د دې عملونه کې جهاد تر ورته سلام دا جهاد ته تشبیه د برکت کې سره ورته شي چې جهاد تشبیه دا د ټول سره ورته شي ویل خو دې چې سره جهاد د ځان کوجني ګور نبی اسلام څخه دا سره نه وایم ومن قال حدثنا ابو بكر السعيد قال حدثنا هو ابن عبد الرحمن القاري وغيره قريب من العرب عن ابي حازم عن سعيد بن سعيد عن سعيد بن سعيد رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم اتخذ والمسلمون قاتل فلما مال رسول الله صلى الله عليه وسلم الى عسكره وقال لا خلق من هذا الذي وفي أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي السلام وصحابه في رجل يصيب لا يدعو لهم شهادة نفرق الذي دفع شهادة إلا اتبعها وكذبه وكتاب الجلال اتبع شهادة أغل تبليكي كي أغفوه لجماعتنا چکم سڑے لجماعتنا براءوة الله صحابي بلا يغف وجل یا لا نفرق الذي دفع شهادة یو نفس تشبیه ورکړی دا د خارج د شهادت د ټول بيدو سره جماعه دا نه په خود له یو تن په طریقې د مبادله باندې مغرور کوي وشو هر یو تن په چې د اختر نه قوت دیګه دان رسول او هغه وجلیو تشبیه د هغه د بيدې سره ورکړی دا چې د بل بيزا هغه د نور ټول بيدونه جدا شي درې ځان تلل شي نو شر مخې باندې حمله وکړي نو هغه وکړي او چې دلته په دې ګورو کې وي الکه اورې نشي چې کار جناور بدن دا چې نه دا هغه ورته نشي او چې یوازې ویني به حمله وکړي ما یې سره تشبیه ورکړی دا او بل روایت کې راځي مالتن معنا دا چې نه پرې خاطر یو شی مگر هغه وجلا یا مراد شان نه مراد دا شان نه مراد دا چې کوم یو هغه غټوا یاوان معنا دا چې وراوا یوې پرې بدلنا یا معنا دا د دې په بدل شهادتن چې کوم خارج د جماعتنا ولا خاصتن منفرد نسن هايوالي چې جماعتنا بس هو تاهه مجلا کوم منفرد تنها یو سره چې پیدا کړی شنو هغه په مجلا یو سره په بدل نه یتري محاوی چې وهله دې شاذیلا هغه سره د جماعتنا چې وو دې په چاواني کتلمانه فقالوا صحابه کرام هو ما اجزا منا اليوم احد كما اجزا فلان صحابه کرام خپل مېن دا خبره وکړه وی ویلي ما انصح نه دې پروا کړې نه زمونږ اليوم نو احد یوتن کما انصح له څنګه چې پروا کړې فلان جوړي یا ما انصح نه دې کافي چې نه زمونږ اليوم احد یوتن کما انصح له څنګه چې فلان یا ما انصح منا او بدل باندې شور پر زمونږ اليوم احد یوتن کما انصح لکه څنګه چې بدل باندې توسل شو د باندې ثوابونه ملاويږي ډېر بدل به ملاويږي دې کله کله سخت حال وکړه فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم اما خبردار انه من اهل النار دا خبره جهنمی دې په اعتبار د نتیجې سره فقال رجل من القوم سيدنا صاحب وبلا ورته همیشه مدرما على رجل فقال معه هو سرد دینا فكل ما وقف معه فلوجدا بالذل ولا مولا سنعم معه فلوجناتي كرما فلوجناتي كولا قال رجل فحمل الجرحا فإذا فلسمشوا فاستعجل الموت دې چلاکیو د دمر ورته سيده وذل الدوري باندې بالامر تسمع في خدمت في فلا وصبابه او هغه د سودي بین هغه د سپینې دواره سنو کومه کې فضلا سخت زخمی شو تکلیف ورته توري خدمت في فلا د توري شکراوا مثلا د دواره سنو کومه کې فضلا دې برابر کړه ثم تحامل امين بعد خپل بوجي په باندې وګورول مدا ځان دی وايو دورې کړې
هغه ټول څنګه دا عرب د نو تعالی سره او دا سپینه ټول ورته وواله نه سره فقتل نفسه ذان قول فخرج الرجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اشهد انك رسول الله ذكر يكون جدا لا پیغمبر قال نبی اسمه ما ذکر دی وجدا قال رجل الذي لا شريك له ذكر ان كنت تعود كل يوم من النار فاعظم الناس ذلك خبر صحابه کرام دې رکھو الله مجاهد د جهاد کې وقت مولي انکم به نزل لكم صاحب لپاره دې په دې سړي باندې معنا راغب خبر راولما انا چې ملکم صاحب لپاره دې په دې سړي باندې لپاره ملازمه ما وسره په مسجد دي حال معلوم کما فخرجت في جلبي حتى ذو الحجر حجة فاقتل الموت مرجع طالب چلاکی د مرګ وکړه فوضعان في قد النسل سيفه اغا مقبل جتوری في الارض فاسمكباني اغا مقبل چکم دين كلنا ولكي جانب مطلقة الفلا وصبابه اغا سكو جير جتوری في قد بين سجل فلسيني ما بيانتي جاكي قد ثم تحامل عليه دا قل بوجه بماني بغرزول دا جسا دا جسم دا بدن بماني بغرزول جو وقت چاروي اغا چه تخخص ويدره او بصيرة فخب كيدين بصيرة قدرية في سکه یو کوله دا د څه نه لرو دا نه ګورو چې څو پر دې پورا باندې پورا پکې نه وکړه فخسر نفسه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان رجلا يعمل عمل اهل الجنه في ما يريد ان يخرج ذلك هو من اهل النار لكن خرج ذلك چې دا جنتی دی هو من اهل النار بعد ذلك چې سره جهنم وي وان رجلا لا يعمل عمل النار في ما يريد الناس ذلك دا چې دا ټول دې دا چې بيجنا څومره ګناګار دي او من اهل الجنه دا اهل جنت وي او هو باندې خاتمه به شي او دا شي په پد براوالي ان تشبل ځان مردار دي او بل بل شي چې جنت دا خاتمه نو معلومي دا چې څنګه دا صبر د نتیجې دا په دې حدیث کې د نبی اسلام اشاره کوي چې سره خپل اعمال باندې وکړي انسان د فرضا پکار دی دا خپل اعمال باندې توکل دا ورنکي زړه کې وی رساکا د اختلاف د حالات د بدلیدو د حالات د دې وی رساکا دا څه پکا د وخت سره یې حس به خدا به دا پاکستان کې دا غلطه دا ودی نو انقلاب د حال دا بدل کې ساده د خپل سوال کوا دا څه خلک لا سيخر علماء لا سيخر مدرسين لا سيخر علماء جدا موندي وسطف کل یقینو تجاری دا خبرت لانے ما تنصار نشوری دا تحرک نصار نو لیکن نند الاخران دا سيخل لاغوك الزرهاو احاديثيا بخاري الزرهاويات اغيد الاخران مصطفى قدر دلو واخرين اخيدان جمرشو وبنيان برد نتیجه انقلاب راځي حال لري تبلوي بدلږي دوی عالمي نو سړی ودا دوی چې اسلام درکو عمر وسیم درکو ګورم درکو چې دارم درکو انګلم درکو عزت درکو اړم درکو روټي پرې د خام خډه بل درکو نو څه یو بیان سمور دوسته او ځان دې چې مامو دې دې ګوتا تاسو او دا باندې او دا سيدونه دا کور واخله جواب بلا نور دا یو دې اشاره دویم دې حدیث کې اشاره ده چې اوسړي ډېر ګناهګار وناکار سړي ته الله رحمت نه امید کېږي دا څه نو کېږي نه چې دا نه مانو په دې کې چې دوه بلا دغه کوټر دوه نشه کومه او موږ څنګه کوم چې څنګه مسلمانانو الله په ما سره څه دا یاره په وخت جهاني نه امید کېږي نه کې دې الله پاک ستاسو لاس باندې داسې یو عمل وکړي چې هغه به ستاسو ټول د ګناهونو د مغفرت او د بخښنې او راځي جنت به دا دا څومره ګناهونه دي تاسو دې کړی سپتمبر کې استراحت شي هغه د ولاشي توبه کواسي توبه د نصیحه اخلاص سره توبه کواسي چې مسلمان بشي التائب من الذنب كمن لا ذنب له منزله شروع کې روشي او شروع کې پرې حقونه ونکړي دا غلا وکړي هر څه وکړي یو څه صالح مسلمان بدل نشي خاتمه په دې باندې شي جنت ته دي لا جنت ته
معنا دا چې معاصیونه نو امید کېږم ولې خپل انسان ته ورته تکبر مویا در پرې ساوي دې ملایما در دایما دا جنت سماره ولا تاسو پرې نه دا دا څه څه لکه خاتمي پته لګي څه معنا ده پر اعمال باندې خوشاله اوسېږه دا وایي مسلمان ما کلمه په پسته کوي دا او زه مسلمان ما او زه موږ کو دې پر الله جنت راکړي او ان شاء الله امید لرم چې جنت د مسلمان دې او ما ته الله جنت راکړي امید لرم اقوا تغییر به هم پر دې دا باندې چې یقینا سامها او زه جنت ته داخليږم او خالد المخلد فيه ابدا همیشه به جنت کېما او دې به جنت ما دې انا دا دې دا معنا د حدیث دی چې الايمان بين الخوف والرجاء قال حدثني محمد بن رافع قال حدثني الزبير وهو محمد بن عبد الله بن الزبير قال حدثنا شيخ قال سمعت رضي الله تعالى عنه يقول إن رجلا كان قبل فنزل في قلب نوين رجلا شكرين ممن دعانا خبركم سنة فرجت يوفت جباني فرحة دانا فراغ فلما أعطته حركة الرسول الإسلام امتدع سهما غشرا بسلم سنان سلكشنا سلكشنا غشي أمرا بسلم سنان سلكشنا سلا بشكم سلكي رسولين غشرا بسلم سنان فنكرها چیری پیدا دانے لرا فلم یرخ الدما وینا ونظر لرا وینا دا ونظر لرا دانے چیری پلان چیری کېدلو سره دانه چکم دې هغه ونظر لرا وینا ونظر لرا تعالی حتى ما تکړه مشو قال ربكم عز وجل لا تمطروا فمن حرمت عليه الجنه فتاقي سره جنت باندې ما حرام کړل قد حرمت عليه الجنه جنت باندې حرام دې دا معنا وکا دا تفاد حدیث ظاهر معلومیږي د معتزله او د خوارج مسلک چې هغه دا وایي چې موحد دا هم محبت په نام باندې کېږي شي چې موحد با مخلص په نار وي همیشه په جهنم کې وي لیکن موږ جواب کو زیاده بنا د مستحیل باندې چې دا کار د کافر دی دا مسلمان نه دی د مسلمان خپل ځان نه وجني هغه ته په محل ځان وجلو ګنا معلومه ده یا معنا دا دی دا کافرو بچا چې په اصل کې مصیبت بهاده مصیبت دا په اصل کې کافرو د عذاب الله زیاتی ورته ورته بچا باندې زیادتن علا کوي دا په کفر باندې زیاتی شو یا معنا دا مراد جنت نا جنت معین دی الله وی فردوس در باندې حرام دي داخله بنا اگر په نور دروازو باندې نه ودی ضرورت داله د نبی رسول الله دا خبره د کړي تعلیقا و تخفیفا ظاهر معنا مراد نه ده تعلیق ذکر کی زجر ذکر کی پورا دین ځان ورته ځان وساتا یا معنا داله چې جنت کې باندې حرام دي فی وقت ما یو وخت او اوقاتو کې جنت کې حرام دي هغه داله چې کله سابقون اولو دا چې جنت ته باندې دی ولاړ وي ته باندې او ولاړ وي کې جنت نه چې باندې دا څنګه په عذاب دي کړي ایمان وایا چې د بهر او تاسو وي خود پتی څنګه چې خود پتی څنګه چې او خود ګرځي او دا د کوټه کټه تیاری او هغه سره بهترین انداز کې ډیر باریک انداز کې هغه سره معنان بیان او دا کورنی د کوڅړه کورنی چلان هغه سرګړي هغه مرتبه شي هغه محترم دي فیلا او دې سره هغه انعامات بهترین دا چې د بلا ګامن وغیرہ چې تاسو دا ټول ورته کیږي او وي دنیا په بخراجه راځي دوه ځله کته باندې سبب ناراضي یی ورته کوي دا په خپل کې په غریب مسوي دا دې کې چې دا ټول چې دینو دا منځان دا بیان دا ټول چې تکلیف ورته دا دې پر عذاب دې کنه یو سړی چې د جهنم نه انکار کړی چې ته به داخلي کې نه پاتې درېږي دا نور په جهنم کې دي نو دا انسان پر عذاب دې دا څنګه دا عذاب دې انسان لپاره معنا دا ده چې او دې سره دا جنت ته داخله ولې نشي نه داخله ولې نشي اوس زخم چې جوړ یو زخم چې جوړ دی په هغه باندې چې څه وې چې سر مرش دا ساده ملایي
غیر مصلحت لپاره چریکي یو زخم چریکي په طریقې د مداوات باندې په طریقې د دوا باندې مداوات دوا باندې چې چریکي هغه پروا نه لري هغه ته تمشوي هم پروا نه نو ته یو ځانې په دې اثر باندې دومره ځانه ولکه مستدی تلاشه ډاکټر تلاشه یو دې نه اثر نه نظر باندې ونه اثر نو زلاته روانو زه وڅ روانم سبق ټوټی دروازه په ولور باندې ځانه دې څنګه په دې چې شي په دې لري دې کار دې زموږه حاضر غړې مو د ماته دا ډاکټر تلاشه دا څنګه دا وهله دا کاغذ پر میچ یو فن چراوان نو څه دې څنګه نو دې زور کړی ورته دې زور مې کړی ورته یو چې نه کوه ما ده خلاص هغه الله ویني ته نه لاره پر وچت دا دا مې چې یو د اصلاح په نیت باندې چې ټول دانه چې کې د اصلاح په نیت باندې د سړی کې مرشي هم خبره یو څه خپل دانه دې لپاره چې کې زم چې مرشم چې مر دا ګناه کبیره ده که ډاکټر اپریشن د اصلاح لپاره کې ته مرشي ډاکټر ګناهګار نه او ډاکټر کله اپریشن دې لپاره کې چې دا زما دشمن دې پری د مرشي نو دې هغه ګناهګار نه وای ماذا ينوي لذلك فقال لي والله لا أتحدث بهذا المسجد مراد مسجد بسيط مراد نوايا بهذا المسجد قال حدثنا محمد وابي بكر المقدمي قال حدثنا قال حدثنا قال حدثنا ابي قال النبي الحسن يقول حدثنا من الله المقدمي بهذا المسجد فما نسينا وما نسينا اشاره في تحقق لما حدث به دا حدیث ما بیان کړی دی دا متحقق او ثابت دی او دا حدیث صریح العهد په اشاره کوي چې اوس دا حدیث ما اورېدل أي يقول لك بما على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم